ستا د خان قصه هم ورانه راته ښکاري د عمران قصه هم ورانه راته ښکاري پارلمان ته مو غواګانې دي لېږلي د چوکرو او د کلو بوتاوي خوري دا لا څنګه پښتانه مسلمانان دي د وطن په بربادیو کې پیسې خوري یو عجز او یو فقیر ملای ملکو ستاسو غم باندې ظاهر ملای ملکو د قرآن او د تفسیر ملای ملکو پښتنو مفتی شاکر ملای ملکو د دې قام سره بس کېږي خدایا د دې قام سره بس کېږي خدایا په دې فکر مې مازغه خپل ګړوبې کړل چې په دومره وسایلو کې ناهر دی لاروی دی مسافر دی په سفر دی د قلم او د کتاب سره یې ورانه د نغمې او د رباب سره یې ورانه خپل قامي دشمن نه دی پیژندلی ازلي دشمن نه دی پیژندلی دی سچل وینو ته وږي تږي ناست دي د یو بل وینو ته وږي تږي ناست دي اتفاق او اتحاد سره یې ورانه په یو بل د اعتماد سره یې ورانه مشران هم بسل ځای تقسیم دي کشران هم بسل ځای تقسیم دي عالمان هم بسل ځای تقسیم دي عوامیان هم بسل ځای تقسیم دي مریدان هم بسل ځای تقسیم دي مرشدان هم بسل ځای تقسیم دي لیکوالان هم بسل ځای تقسیم دي شاعران هم بسل ځای تقسیم دي د تپوس او د پوښتنې څوک نشته حق شته خو د غوښتنې څوک نشته پارلمان ته مو غواګانې دي لېږلي د چوکرو او د کلو بوتاوي خوري دا لا څنګه پښتانه مسلمانان دي د وطن په بربادیو کې پیسې خوري پارلمان ته مو غواګانې دي لېږلي د چوکرو او د کلو بوتاوي خوري دا لا څنګه پښتانه مسلمانان دي د وطن په بربادیو کې پیسې خوري د جیبو د ډکولو چل زده دی د دولت د جوړولو چل زده دی د ضمیر د خرڅولو چل زده دی بل د سر د ټیټولو چل زده دی د سپین غر د سپینې واورې سوداګر دي د وطن د خړې خاورې سوداګر دي د سپین غر د سپینې خاورې سوداګر دي د وطن د خړې خاورې سوداګر دي د خبرې او د سر سړي دي وجني په لښکر کې سر لښکر سړي دي وجني یو عجز او یو فقیر ملای ملکو د قرآن او د تفسیر ملای ملکو ستاسو غم باندې ظاهر ملای ملکو پښتنو مفتی شاکر ملای ملکو یو عجز او یو فقیر ملای ملکو ستاسو غم باندې ظاهر ملای ملکو د قرآن او د تفسیر ملای ملکو پښتنو مفتی شاکر ملای ملکو ستا ایوب د اشعري ته هم خطره ده سړو دغې سړي ته هم خطره ده ستا ایوب د اشعري ته هم خطره ده سړو دغې سړي ته هم خطره ده ستا د خان قصه هم ورانه راته ښکاري د عمران قصه هم ورانه راته ښکاري په صمد حاجي 250 پرچې دي په صمد حاجي 250 پرچې دي کوکي خیل ملک نصیر هم زنداني دی د منظور د مرګ خبرې دي روانې غیرتي علي وزیر هم زنداني دی په لمبه لمبه حالاتو کې غږیږي هسې نه چې شهید را سره غم دی بیا به څوک دا د بلبلو ژبه وایي د باغي باغي شاهد را سره غم دی دا او د احتجاج کو ما او تا احتجاج کو خان ملک احتجاج کو پیر مولا احتجاج کو د تیارې په توره خوله کې روڼ سبا احتجاج کو شوګر ملا حد ډېر نه هوا احتجاج کو د خبرې مطلب دا دی چې هر چا احتجاج کو په دې دشتو او میرو کې په دې غرونو او رغو کې په دې کلو او بانډو کې جماعتونو مدرسو کې په ګیرجو او ګدوارو کې موږ د هر ظالم په وړاندې برملا احتجاج کو اباسین صاحب د خبر وي چې موږ بیا احتجاج کو